السلام علیکم قدر منو دوستانو په دې هیله چې ټول بروغ جوړی دوستانو زمنګ د نن ورځې ویډیو ډیره زیاته مهمه ده دوستانو په دې ویډیو کې موږ د سړو په هغه غلطیان باندې خبرې کوو چې که یو سړی هغه غلطیان کوي نو خزې مجبوریږي چې زنا او یا نور ناروا کارونه وکړي که تاسو غواړئ چې په دغه ټولو معلوماتو باندې خبر شئ چې یو واده کړی خزه څنګه د زنا غوندې په یو لوی ګناه کې مبتلا کیږي نو دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ ستاسو لپاره ډیر مهم معلومات دي او که زمونږ د چینل دا ویډیو په اول ځل ګورئ نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ چې په آینده کې مو له همدغسې ښایسته او معلوماتي ویډیوګانو خبر وساتو دوستانو یو واده کړی ښځه ولې زنا او یا نورو ناروا کارونو ته مجبوریږي او د خاوند نه بغاوت کوي تاسو ته به معلومه وي چې ښځه د احساس نوم دی یعنی په ښځه کې احساسات ډیر وي هغه وړې وړې خبرې محسوسوي او بیا پرې غور او فکر کوي زیات سړی دا غلطي کوي چې د واده نه وروسته فکر کوي چې ښځه زما ښځه جوړه شوه اوس به ما سره لکه د یو غلامې ژوند کوي او که زه ښه وایم او که بد نو دا به راته تابعداره ولاړه وي او زما هر حکم به مني د ښې خبرې حکم منل ضروری دی خو که یو انسان خپل ښځې ته بده خبره کوي او د هغې غوښتنه ورڅخه کوي او یا هر قسم بد حکم ورته کوي او غواړي چې زما دا حکم ومنل شي نو دا فکر ډیر غلط دی ځکه چې ښځه غواړي چې د واده نه وروسته ورسره خپل خاوند مینه او محبت وکړي او د هغې جایزې غوښتنې پوره کړي خو چې کله داسې نه کیږي خاوند ښځې سره خراب رویه او اخلاق لري ښځې ته د انسان په نظر نه ګوري د هغې جایز ضرورتونه نه پوره کوي د هغې عزت او احترام نه کوي او به هر پردو ښځو پسې ګرځي او خپلې ښځې ته هغومره اهمیت نه ورکوي دغه وخت کې چې ښځه پوه شي نو د صبر کاسه یې نسکوریږي او ښځه په بغاوت او بې وفایۍ سر کیږي چې بیا یې کنټرول کول ډیر زیات مشکل وي دوستانو نن سبا وخت دومره بدل شوی دی چې یو انسان د خپل ځان نه علاوه د بل هیچا هم قدر نه کوي هغه په خپل ځان کې دومره مصروف وي چې بل انسان ورته هیڅ معنا نه لري او دا یو انساني فطرت هم دی چې کله چا سره یو ښایسته سیز وي نو د هغې قدر ورسره نه وي خو چې کله ترېنه هغه سیز لرې شي نو بیا د هغې لپاره بېقراره وي او د هغې قدر ورسره پیدا شي همدغسې معامله د ښځې او خاوند په منځ کې هم ده کله چې یو سړی د خپلې ښځې قدر نه کوي او څنګه چې د هغې مرتبه ده هغسې مرتبه عزت او قدر ورته نه ورکوي نو بیا هغه مجبوریږي چې بغاوت شروع کړي نو دوستانو هر خاوند باید خپلې ښځې ته داسې مینه ورکړي چې د ښځې په ذهن کې د پردي سړي هیڅ خیال رانه شي او ښځې سره د هغې د مزاج مطابق سلوک وکړی شي دومره سخت رویه هم ورسره نه دي کول په کار چې په رشته کې داسې غلط فهمیانې پیدا شي چې بیا د هغې صفایي کول ډیر زیات مشکل وي ځکه چې د سړي په مقابله کې د ښځې عقل دومره نه رسیږي نو که هغې ته ستاسو د اړخ نه مینه او محبت ور نه کړل شي نو هغه بیا دغه مینه او محبت په پردو خلکو کې تلاش کوي نو په دغه دوران کې ښځه د پردو سړو اړخ ته مخه کوي هغوی سره اړیکې ټینګوي د زنا غوندې لویه ګناه او په نورو ګناهونو کې اخته کیږي او اکثره سړي خو همدې پسې ګرځي او همدغه غواړي چې څنګه یو پردی ښځه بې لارې کړي او هغې سره ناروا کارونه وکړي نو ټولو خاوندانو او سړو ته وایم چې باید خپلو ښځو ته مینه ورکړئ د هغوی جایزې غوښتنې پوره کړئ هغوی سره ښه سلوک وکړئ او د هغوی عزت او احترام وکړئ بې عزتي هیڅکله هم مه کوئ او مور سره دومره سختي کوئ چې هغوی په کور کې تنګ شي او د مینې په ځای باندې په کور کې نفرتونه پیدا شي او ستاسو په منځ کې فاصلې پیدا شي امید لرم چې دا ویډیو او دا معلومات به ستاسو خوښ شوي وي مهرباني وکړئ دا ویډیو در سره لایک کړئ او دا ښایسته معلومات خپلو ملګرو سره زمونږ د چینل نه شریک کړئ چې نور ملګري هم د دې معلوماتو نه ګټه واخلي زمونږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي ورسره د ګنټې نشان هم وهئ چې په آینده کې له هر قسم ښایسته او معلوماتي ویډیوګانو خبر وساتل شي تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ ډیر زر به تاسو سره په یو بله ویډیو کې مخاطب شم په لوی الله مسپارم د خدای په امان